أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثلهم كمثل الذي استوقد ناراً ذا سورہ بقره د آیت مبارکه ولسم نمبر دی مخکینو آیتونو کی الله جل شانه د منافقانو 15 بد صفات ذکر کړل چې د منافقانو کی 15 بد صفات دي وصفدی آیت مبارکه کې الله جل شانهو د منافقانو یو مثال ذکر کړي چې د منافق سړی مثال د هغه سړی په شانته دی چې یو سړی داده راولګېد اغل لرګی راغون کړل او ځانته اور بلک ته کته ورشپد پته کته تیار کی یو سړی ځانته اور بلک چې کله د دې اور د وجینا غرچاپی رزمکد ترنا شو او دا د اورواله سړې خوشاله شو نو ناغهانا الله جل شانهو د خپل طرفنا یو تیزه سیلی راوستله او د دوی د اوري بنک او دوی چي د پتیاروکي پري خودل او نظری نه لګ یو تک تور تیار ده دا. دا مثال بالکل د منافق پہشان دی په دنیا کې د امن نا چغي وخي امن نا امن نا په زوبان باندې دی ایمان چغي وخی اگر چې په زړه کې کفر پروت ده. دی د دې امنه د وجنه د ځانت یو قسم له رڼا بلا کړی دا هغه دا چې پیغمبر علی صلوات والسلام بورته په مالی غنیمت کې میصور کولا د رنګ په زکات کې به متي میصور کولا نه د دنیا په اعتبار سره په مالی غنیمت کې هم حصہ وړي د دنیا په اعتبار سره په زکات کې هم حصہ وړي د دې وجسده د دې وجدادا چدا وی زم مسلمانم د اامن څخه وخی خو چیکلا الله جل شانهو د ته ملک الموت راوليږي او دنه روح واخلي نو د اامن نه هغه څخه به بندي شي او د اخرت د عذابونو په تیارو کې بدويږي رشي دا رنا او دا خوشالي د سره په سره تر د مرګ پورې ده چیکلا قبر ته لاړ شي او الله جل شانهو ته مخ مخ شي او چې دنیا د خلکو نه تعلق ختم شي نو د اخرت په تیارو کې بچیدې د ویرا شي او د وی بګریفتار شي نو دا, دا اولنې مثال دی د وی او دا مثال د ریاکار سړی هم دی هغه سړی چې هغه په دینیت باندې نه کارامل کوي چې خلک ماته خصره وي خلک ماته نه کمل او وي خلک ماته سخی وي خلک ماته عالم وي خلک ماته مجاهد وي الله جل شانه فرمای د ځان ته یو رانه برکړی دا کله چې پدوی وانی مرغراشی ندامت هیودا تعریفات به د خلقو بنشي او د اخرت پته کوتورو تیارو کې به دا گرفتار شي مسلهم حال د منافقانو کما سر الذی پشان د حال د غسړې دې استوقدا شبل کړي ویناره اور لرا فلما اضوات نهار کلا چې دی اور رڼا کومه غزمه کړه حوله چې گرچا پیرا د دې سړینه لا فلما اضوات نهار کلا چې رڼا کړه دغه اور ما غزمه کا حوله چې گرچا پیرا د دې سړینه لا ذهب الله بنورهم بوزي الله جل شنه رڼا د دوی وترکهم او پریږد دوی لرا في ظلمات قداسیت یرو کی لا یو بسویر اون چدوی دویلی دل نکوي دا شانتی د منافقانو حال هم ده حال د دوی پشان د حال د غسړی دی چې بل کړه بی اور لرا بس هر کلاشی رانا کو دغه اور غزم کاشی گر چا پی را دغه سړینه ده بوزی الله رنادت بينا او فريددوي لرا پدا سی تيرو کی لاي بسويرو اون چدوي قتل نشي کوله نظر نشي کوله منافقان بهم د اخرت پتیرو کی جلي گیری عبد الله ابن عباس رضی الله وانو فرمایي د ظلمات نه مراد عذاب ده په اخرت کی بدوي په عذاب کی گرفتاری دارنګ مجاهد رحمه الله فرمایي د ظلمات نو مراد ظلمت الكفر دي دي کفر اغاتیاري دارنګ سودی رحمه الله فرمایي د ظلمات نو مراد منافقت دي او نفاق دي ثم بمک منعمون من فهم لا یرجعون دا بل مثال الله جل شانه د منافقانو ذکر کای چې منافقان خلق پشان د کڼو دي څنګه چې کون سړې خبری ناو ری نو د اشانتي منافقان د حق خبرې نشي ورې دله بوکمن د دوی مثال په شان د ګونګیانو دي څنګه چې الک ګونگا سړې حق خبره نشي کوله ندا شانتي دا منافقان د حق نه ګونګیاندی د حقي خبرې نشي کوله دارنګي د دا دوی مثال عميون دړندو په شان دي څنګه چې ودون سړې سښې نشې لري د ندا شانتي دا منافقان هم د حق خبر یو حق کارونه چدی نویني ثم دل تدا لفس پټ د هم ثم هم دا منافقان ثم من کان دی بوکمن ګونګیان دی اوم یون لاند دی ثم کان دی بوکمن ګونګیان دی اوم یون او لاند دی فہم لا يرجهون ندوی چې ده انو واپس کېږي د خپل ګمراهای نه د اسلام ترپتا دوینو واپس کېږي د خپل کفرنا ال الاسلام اسلام ترپتا قتاده رحمه الله فرمای ما نه د آیت مبارکه دا لا یرجعون من ضلالتهم ال الاسلام دوینو واپس کېږي د خپل ګمراهای نه د اسلام ترپتا او کسوی بیمنا سماء فیه ثرمات وبرعد و برق دی آیت مبارکه کې الله جل شانهو درې مثال ذکر کړي دي دوي همدانافقانو مثال د خلکو په شانته دي چې پزمه باندې روان وي د اسمانه په تیز باران چي د اغا را نازل شو د اسمانه په تیز باران را نازل شو دویې ګیر کړل وزدا سي باران دي چې په اي کې ټکي توري تیاری هم دي ورعدن په دغه باران کې ډېر زيات شور هم دي وبرقن او په دغه باران کې چې دې بريخناګان هم دي داخله کې ګیر کړل تیاری هم پکې دي او دارنګي ورعدن اوازونه هم پکې دي وبرقن او پدی کې بريخناګاني او پلي کې چې د رڼا غا نه هم دي داخلك ویریږي تندرونه را نازليږي د دې د وجینا چې تندر راباني د اسمان نرانشي او ملم نكينو داخلك چې د دا ډيري ویری د وجینا د خپلو غوتو چې سرونه په خپلو غونو کېږي نو د منافقانو مثال هم د دې خلکو په شان تي دي پدوی باندې د باران په شانتې د اسمان نه قرآني مجيد را نازلېږي او په دغه قرآني مجيد کې ظلماتون د دوی د شرکون خبرې دي ورعد په دغه قرآني مجيد کې په دغه شرک باندې اره دونه ذکر دي تنقیدات ذکر دي وبرق او په دغه قرآني مجيد کې د توحید د الله د وحدانيت د پیغمبر د رسالت او د ورځې د اخرت تذکيري دي دا منافقان يجعلون اصابعهم بي اذانهم قران مجید را نازلیږي دوی په خپل غوګونو کې ګوټي ګدي چې اسنا مینا سوائقي تندر نازل نشي او حذر الموت منګمړنه شو نه د قشانتي منافقا دا وای چې اسنا چې چرته د الله جل شانهو قران را نازل شي او مونږ چرته ایمان را نوړو نو دغه خلک چې څنګه په خپل غوګنو کې ګوټی کدي نو دغه شانتي دا منافقان دوی هم په خپل غوګنو کې ګوټی کدي او قران مجید تګوګ نګدي په مقصد مقصدی په کې دا دی چې اسینه چې چرته ایمان را نوړو او کسوي بممن سما یا حال جدی منافقانو په شان د تیز باران د مینځ سمای د طرفه د اسمانه فی هی شپدا باران کی ظلماتن تکی توری تیری وی برادن او شور وی وبرقن او برخ ناګانی وی یجعلونا دید منافقان اسوابعهم یقدد خلق اسوابعهم خپل ګوت لرافی اذانهم په خپل غوګونو کې من سوا واقع د وجید را غور زید لو د تن درونه حذر الموت د وجید ویری د مرګنا والله محیتم بالکافرین الله جل شانوه احات کن کې د بالکافرین په کافرانو یقاد البرق یختفو ابسوارهم د خو یاسلور مثال د منافقانو او یاد د مخکینی مثال اخیری حیصه د تیممدا چ سلورم مثال فرس کړی شنه به مثال د منافقانو د چا په شانتی دی نبه د مثال وضاحت دی چې د منافقانو مثال د خلکو په شانتی دی چې په اسمان کې اوریا زراشی دوی پزمه باندې روان وي په اسمان کې برېخنا راشي چې کلرناشی تک اترت یریو دوی پزمه باندې چي دی روان شي زمه وترو خان شي وشکل به برېخنه ختم شي تکتوره تیار شي نو به دوی په زبان ودرېږي به شي برېخنه را شي نو دوی روان شي په لارې به شي برېخنه لاړه شي نو دوی ودرېږي د قشانتې حال ده منافقانهم دي شکلا دوی ته په د اسلام کې صحه سملاويږي او د دنیا سيز برته ميلاويږي نو به پکیږي ارزته شي وجکل په دوی باندې سختي راځي چې جهاد له لاړ شي دا قرباني وکيغه قرباني وکینو به دوی ودریږي یا قاد البرق نزدي دغه برېخنا یختفوا بسوارهم چې بوزي نظر نو د دوی لرا نزدي دغه برېخنا یختفوا چې بوزي ابسوارهم نظر نو د دوی لرا کلم اذوا هر کلا چې دغه برېخنا رڼا وکې له هم دوی ته مشو فیه نو دوی روان شي په دغه رڼا کې و اذا ازلم او کلا چې تیار کیاله هم په دوی باندې قام نو دوی ودرېږي ولو شا الله له ذهب بسمه هم بسوارهم وسته الله جل شانهو خپل قدرت ذکر کوي کما غختله ما به دوینه قوت د اوریدلو او قوت تلیدو او د نظر اغستې وي ز پدی باندې قادر ما خلیک اندازه سينو کو ما ولو شا الله کشرته وختله الله لذهب بسمعهم مابوتله به وې د دوی دوري د لو قوت و بسوار هم او د دوی د ری د لو قوت ان الله على كل شيء قدير الله جل شنه پارس زبان قادر دې مثلهم حال د دوی کوم هر چېرې لذي په شان د حال د غسوري د استوقد ناراش بلکړې وی اور فلما اضوا ات نو هر کلا چې د اور رڼا کی ما اغم حول اغمک حوله چې گرچا پیرا د سړینه ده ذهب الله نبوزي الله بنور عمران د دوی وترکهم پرې د دوی جرا فی ظلماتن پدا سی تیرو کی لاي بسویرون چې دوی دل نشی کولې دا منافقان کاندي سمن سم کاندي بوكمن ګونګياندي عم جونلانددي په هم لا رجعون پس دوی واپس نشي کوله د دولالت او د دو گمراهي نادي اسلام او د ایمان طرف ته او قسوي بمن السما يحل تدوي پشان دتی 12 باران دي د طرفه د اسمانه فيه شي پدا باران کی زرمات ثيری وی وراذن او شور وی وبرخناوی یجعلونا قدید خلق اصوابعهم ولوتلرا فی اذانهم پخپلو غونوکی من سوایق دوجی درا غور زیدلو دتندرون نا حزر المود وجید بیرد مرغنا والله محیتم بالکافرین الله جل شانوه حاتکون کید پ کافرانو یا کا دلبر کو نزیدا د ابرخنا یختفوج بوز یا بسوارهم نظر نو دویررا کلم ا ضوا هر کلا چې د ابرخنا رنا کیلهم دی منافقانو تا مشو فیه نو دویر وان شی په هغه کی و اذا ازلما او کلجت یاری کی علیهم په دی بانی قام نو دوی ودریگی ولو شاء الله دا الله جل شانو خپل قدرت ذکر کئ غورختله الله <سؤال> جل شانهو لذهب بسمعهم نبوتله به وې د قوت د اوریدلو وابسوارهم او د وې د جیدلو قوت خدا خو الله جل شانهو یو امتحان کړه د په انسانانو ان الله علی کل شیء قدیر الله جل شانهو په هر شی زبانه قدرت لرونکې دی بهشکه په دې کې څه شک نشته دی نو کدا الله جل شانهو خو خوې د ټول منافقان به مسلمانان کړی وي کدا الله خوخه وي د دې ټول منافقانو نه به د سترګو د جبي د غوګونو قوت الله جل شانه اوغسته وي خدا د الله جل شانه یو دارالامتحان دا دی چې به وجود د دې چې الله جل شانه په هر شی زانه قادر دی ټول خلق ته قدرتونه ورکړي دي با وجود د دې ش الله جل شانهو د دې قدرتونو په غاستره باندې قادر دي او دا خلق د الله جل شانهو نه فرمانی کوي خو لیک ان د الله جل شانهو دا عادت نه دي چې زر انتقام ور کوي په یو وخت کې چې د الله جل شانهو انتقام ور کوي یا د عمر په ابتدا کې یا په وسط کې یا په اخره کې یا په دنیا کې او یا په اخرت کې اللهم ان کافو وان کریم تحب العفو فاعف وان کریم اللهم ربنا ظلمنا الانفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا ارحم الراحمين